څومره وزن راځي دې کې؟ دې کې تقریبا یو 12-13 من. 12-13 من وزن آتا ہے. دزې کوم یو دې؟ غړای دا. غړای؟ او دا غړای چیر لفټ دی. چیر لفټ دی. دا چیر لفټ کوم دی پوری دی؟ دا پوری نیو کلی دا. نیو کلی دی؟ دې دې کرایا سو دی؟ 20 روپے. 20 روپے. نا چلو نو ورنه.